دا د عشق سزا ده خوش نصیب دی هغه خلق څوک چې د چا جان او چا فلم دا ویل غواړو چې بس څوک مینه کوي دا فلم دی وګوري ہاں بالکل ہیرو ٹھیک دے ویلن بس داس غرچی میں پیدا شو دا بالکل صحیح دے او جنگیر سے بھی ہیرو پکا ڈائریکٹر صاحب لا پکا دی چې داس غرچی ما هر ڈائریکٹر چې ارشد خانی عثمان سے بھی د سره لگ دغو کې انشاء الله دې ما صرف بدل لگ داد غواړي انشاء الله پالش کول غواړي انډستری کې ډېر خو ویلن ملکه د جنگیر غونتی جوړ شي جنن د غانه کرم ازر عالم د پینډ اسلام آباد د فلم د پاره سپیشل د غلم فلم د پاره پینډ د راغلم د فلم د پاره جنگي دا جانان چې کوم فلم وګنې د ټیلر شریف رب الله خبره دا ده کنه چې پښتو فلم پهل ځل په دوبۍ کې سره لیس کیږي پهل ځل دا د پښتو ډېر هټ یو تور د دغه دا ډېر هټ نو کارنام او نه ده د بد باشا کلب نور اکټرانو ته یو جوړور انده غشن لفټوري فلمونه اساس کوي د دې جګړو د دې دغه نه سم نه جوړیږي ډز او ډز شاید سیم ته یو اربا سیم ته د غشن لفټوري فلمونه اساس کوي لکه د جانګیر سیم چې اساس کړي دي ډیر زبردست فلم اساس کړي دي ډیر ښه فلم دا تاسو سوې انسپکټر سیف صبح خپل یار زیبال ولی وشل ډیر زبردست فلم جوړ شو خه د کہانی فلم دی او راتلون کې فلمو کې جانګیر سیف هیرو په کار دی بالکل په کار دی ډیر زبردست ډیر خپل مونږ ارشد سے تم دا دا میسج کو اربا سے تم چې اند فلم ډایرکټران دی خو ته میسج ورکړ ټول ته میسج ورکړ چې جانګیر سیف به هیرو راځي مینا خواګه چسپدا مینا راخه پت دادا مینا د جون دې پت دادا مینا د شرم انتقادا الله پر ګناګار معاف کای خو مینا پر ګناګار نه معاف کای دریم زله ګوره مې دریم زله دی او بیا دا راغله مو سره او دین اپاس یو بل فلم راوړی گئی پی هم دا کارانګې دې کې څه داسې خاص خوبی نشته پکې درې پیرې راغله دې کې مینا م کړه بعد ما شیم کړه دا کومېډی م پکې دا هر سر غانې م خستا راغله غانې م خستا نو مې چې بل فلم دا سره راوړی گئی وتا او کنه جنگیر سي په هیرو کې خوښ کړه اپ هیرو کې وړې وخت نه زمو خوښته اول نه خبر دې کیمرا م بل فلم دا سره راوړی گئی چې هیرو پکې راشي جنگیر سي دا اول نه هیرو خو پلاب شو پای کې درې فلمونه جوړې پلاب شو دا وړم بي فلم پيش دا وړم بي فلم نور نور فلمونه دا وړم بي فلم چې په تور هیرو دا سوپر هټ شته نو مخې درې فلمونه دا پلاب شو کړه دا فلم فلم نه هټ نو هیرو را هیرو نو کې ویلن منی کې هیرو قسم کې جانګیر هیرو کې مې سيد او ویلن کې سيد جانګیر خان کې مې درم خاموش راشه جانګیر پوزيټيو جانګیر جاني پوزيټيو جانګیر خان پهل چې کوم هیرو راغله کنه هغه صرف چې کنده په خيغه په خوره مردانی کې راغله او هغه کوم بے وفا دی را او بے وفا دی پلا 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 چې زه خپل سٹارټ چې کومه غن پسر کې هغه د وګمه پروګرام نه و هغه نه پښ چې کوم د فلم ګورم پرندې کې کوم یو یوټیوب باندې کته ټیلر هزار عالم د پرندې اسلام آباد د فلم د پاره سپیشل د غلم فلم د پاره پرندې د راغلم د فلم د پاره جنگي دا جانان چې کوم فلم غن د ټیلر شریف رب الله خبره دا ده کنه چې پښتو فلم پهل ځل په دوبۍ کې سره لیس کیږي پهل ځل دا د پښتو ډېر هټ یو تور د دغه دا ډېر هټ نو کارنامه پسر عالم سلیمه دا سلیمه دا دا په ګیرو نه راولې او تاسو زار باز او شاید دار باز او جانګیر خو کوم نه پچا جانګیر به معنی جانګیر چې په ویلن کې کم کار کړي نو هغه د هیرو نه زیات سپورټ کړي دا خو په هیرو کې هات کړي په ویلن کې مغل د هیرو نه زیات کړي خلکو ور کړي داړو کې ایک لمبر دات شي فلم د قسم د چې یو فلم اند سه سپورټ کړي دا سه ډر دي چې هغه په شابه نه پیدا شوی نو پیدا نه بالکل ایک لمبر چې ما مې دا
ایک نمبر فلم دی جی صحیح دا فلم سر وعلیکم السلام کم جان راغلی ادي خوشالک نیز دشا تاکان تاکان فلم په والی سر سره فلم په والا ډیر زبردست جوړ شو خدای کہانی فلم دی او راتلون کې فلمو کې ویلن بس داس غرچی ما پیدا شو دا بالکل صحیح دی او جنگیر سے بیرو پکار دی یو انٹرویو کې داسې ورچې ما ډیر مینوال دا غوړ چیرې زدي ورو راشم بالکل مونږه خو ډیر وخت را جنگیر سے بیرو پکارو مطلب دی ډایرکټرانو بده یرو نه راوستو مونږ اخره کې جنگیر سے بس مړ کېدو مونږ بخفه کېدو پکې او نن دا فلم هم چې کوم وکاتو خو دا کہانی فلم دی خدای سټورې فلم دی دا جنگ جګړو دا فلمونه مزه نه کوي ستړي شوی دی ستړي شوی بالکل دې سره دا نه وای نسل خرابېږي بالکل فلمونه په کار دي دغه شان فلمونه او شاید عثمان نه ډېره مننه کوو چې دغه فلمونه جوړوې دې د پاره باید دغه فلمونه جوړ شي کوم ځای راغلی ته د تاکال نه جی هغه مخ شسته ویل غواړي فلم په والي سره فلم دا ویل غواړو چې بس څوک مینه کوي دا فلم دی وګوري دا څه بس ډېر ښکلی فلم دی څوک مینه کوي په دا فلم دی ګوري لف ستوري فلم دی بالکل اوکے فلم دی چې د عثمان داسې فلم جوړ کړی چې بس بالکل خبره پکې نشته بالکل ډېر اوکے فلم یې جوړ کړی بالکل قبول دی جهانگیر د نورو زه خبره کوم موږ د نورو اکټرانو ته یو جوړور همدغه شان لف ستوري فلمونه اساس کوي د دې جګړو د دې دغه نه سم نه جوړیږي ډز او ډز شاید شاید صاحب ته مې او ارباس صاحب ته مې چې دغه شان لف ستوري فلمونه اساس کوي لکه د جهانگیر صاحب چې اساس کړی دی ډېر زبردست فلم یې اساس کړی دی ډیر ښهسته فلم عثمان نه راغلی موږ 400 روډ نه راغلی هغه جنگ جګړو نه نه خلک بور شوی دی ډیر ګنه ما بس په خپل فلمونه نه ګورم ډیر وخښوس می بریکی دی فلمونه خو دا فلم چې دا جهانگیر صاحب سار شو د لفټوري فلم سار شو دی لور لا چې په پیل ځل لاغم ګنه ما ډیر وخښو مخکې مې قتل وس می بریکی دی خو دا فلم خلکو ډیر دغه ور کوله کستا ویډیو ما قتل واچې د لفټوري فلم دی کہانی فلم دی ډیر ښهسته فلم دی نو بس په دی ولا راغم او مې کته خو همدغه شان فلمونه په کار دی انده د پارار باس سیپ ته مې شهید خان سیپ ته یو چمدا غشان فلمونه اساس کوي لو ستوري فلمونه اساس کوي لو ستوري مې کہانی پکې کہانی پکې ډېر مزیدار کہانی دا پکې ډېر ښه ست فلم دی فلم په واره کې زدا وې ما چې ماشاالله شاید عثمان صاحب ډېر یو غټ قدم اوچت کړی دی یو ډېر غټ ریسک شته دی او تاسو ډېر مې ربانی داسې سپورټ د یو کوي چې دا مخ کې لړ شو یو سورس ک نور والی ان شاء الله جایگیر چې کم کارو کو نو جهانگیر خو وخت د سره نه خیر مونږه سپورټ کړو واستاسو یو خبرو کا چې هغه په ویلن کې خلکو ډېر سپورټ ورکړي دی او جهانگیر صاحب په انډستری کې داسې یو ایکټر دی چې دا ساندی به پیدا نشي دا بدر صاحب دینه پس خو لیکن خبره داس ده چې جهانگیر دینه پس کا هغه څوک په ویلن کې راولي نو هغه ډایرکټر یا هغه پروډوسر بډیر غلطه کوي دا بیرو کې خلکو ایکسپټ قبول ایکسپټ کو قبول کو اوس هغه باندې خدمت چې سبا یاد ساتي او اسو بیل شو او د غشي بیل شو هغه کی سرت مشو خو یو ریکوست ده سلیمان ارتا کوم چې سلیمان سیټس چینج کی پروجیکټر ډیسپلی بدل کی ساوند په پښتو ځنه مګان ډیر ساوند ډیجیټل شي دویم نمبر خبره دا چې ډایرکټر صاحب لا پکاري چې داس غرچی ما هر ډایرکټر چې ارشد خاني عثمان سی بي د سره لګ د غو کی ان شاء الله د م صرف بدل لګ داد غواړي ان شاء الله پالیش کول غواړي انډستری کې ډیر خ ویلن بلک د جهانگیر غونتی جوړ شي او جهانگیر نن نه پس چکم ده تاسو کوشش وکای او ورته پیغام ورو رسوي چې د هیرو په کار دی ان شاء الله دا سیکټر د رومانس هم کوي د اکشن هم کوي د کومیډي په کوم کریکٹر کې چې فټ کیږي عمران سی انټرویو کې ویلی مو دا غو پرته چې په هر گاډي فټ کیږي نو تاسو ډیر ډیر مهرباني لګا اسو فلم باوالي سر سره زه فلم ماري کې ویم فلم خپل فلم ده او حق هاني ده هو ازره چی ما ستا خبره ټیک ده نو هیرو ده موږ سره مین ویلن بابریکشار ظلم کیږي پښتو انډستری کې کوم خی اکټر یا غسه ظلم کیږي کوم نه ورښه له خو دومره چانسونه ورکړي چې په سونو فلمونو کې غسه نوم نه دی پیدا سونو فلمونو کې غسه له خو چانس لکه ما پین جهانگیر ده لکه ظلم کی بابریکشا ہاں زی پین لکه بابریکشا سا ظلم کی پہلا منسٹر کی ظلم کی کم ایک یو پلم کے ویلن را لے دے اغا ہٹ شوے دے کم پلم کی سر کے سرے نہ مانم شاید پلم کے را لے ہوں او ہٹ شوے بابریکشا سا ہاں ویلن منی را گئی عمرانے او سارو دیسے عمرانے دے سا خپل عمران عمران سے دیکھو دیکھ مین کریکٹر دے اسگر چیما دے او بل جنگیر سے برکام رو برانے شی او تا ما وے تا انٹرویو نی مڈیری کتلی جنگیر سے سیزن نیم تعال سے خلاف کڑی اول کڑی تا اول کڑی بلکہ انٹرویو نے خلاف مگا جنگیر سے رقم یہ روب
پختو منډیسټری کې جانگیر صاحب له تکړی سره پختو کې کار کړی دی ایما په اصول سره هغه اردو ته پکارو پنجاب لکه اردو ته پکارو او انډیا ایکټر ته پکارو همړه بس هغه غلط ادا وکړ پختو ته راولو ځان یې مو شرماو بس خصوص دا کار یو کوڅه نه شرمول خو ځکه باندې چې زموږ پښتو د فلم سرمایه ده ستا خبره هغه ټیک دی هغه هغه سیزن هم لکه کوم رقم ماټر تی دي ته ور کوي شای ور نه کا پښتو فلم نشي یو مخصوص پلیټ فارم نه کنه بدرې سلور سلیما غني ای باندې جانان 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 جانان